دوی مشکوریا دانایت بای ازاده کم من دعوت را که اور درے مشکوریا دا حافظ ادا کو پگرد بے ادا کو دی گرد عوام بے ادا کئی چا پیزلائی نم دی سو پا درے پاو جلوس کی دو ناری بغاری بوالے و بلا وقفا اور اس تک گرد شکوریا ادا کو پا دا گرمی کرال از در تا را تکشین از تا مجھ گرد و راندہ تکمی خبری مزدوی اغدر تکو دا دی ضروری نا دا مجھ دا تا یو تکریری مقابلہ ایشکی دا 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 یو انقلاب دا پارا مجھ راغلی ہو انقلاب و بدلون تیائی زه صرف یوه بدل در پیم دا ته په دا ملک جان او اختر جان به پخوا په ریډیو کې یو پروګرام وي بیا یې یوه غاړه کوله ویل پرتوک دا راوړئ سوړي سوړي سهار سوړي ګنډم زړه راځي نه زموږ د صوبې دغه حال دی زموږ د ملک وجه دغه حال دی لیکن د مشرانو د یو اصول پابند یو هغه موږ سره خپل حدودو پورې به خبره کوو حالات داسې دی چې که چیرې هوا تیزه وچلږي په هغه علاقه باندې پر هغه کور باندې پر هغه وګړي باندې د څه شي خطره ده د دوړو خطره ده که چیرې باران ډېر وشي نو به د زیات اکثریت د څه شي وي د اوبو وي وروره دا به ګډ منو که چیرې په کوم ملک کې غلا کوي په کومه صوبه کې غلا کوي حتی غله راځي دا د غلو حکمراني وي که چیرې قتل و غارتي کوي ډاکوګان راځي قاتلان حکمرانان که چیرې زنا وي زناکار وي دغه صوبه کې نه په دا کور ځای واخلي که کوم کور کې بد امني وي په کوم کور کې هر دوړ وي د هغه مشران د کار نه دي هغو پس په مشرانو کښې دی زموږ په دې ځای کښې که موږ په کومه جامه کښې هم ناست یو پر کورسۍ باندې که هغه د هرې ژبې وي که هغه د هر مسلک وي که د هغه د اسلام په نامه وي موږ له ځان سره مخلص نه یو موږ وینو چې په دا وطن کښې په یو شی دي تاسو به اورېدلی په انډیا کښې ټرین اکسیډنټ وکړي د ټرین وزیر استعفا ورکړه د ملایشیا هغه د انډونیشیا د ګډې دنیا و موږ ته مثال دی تر بنګلادېشه پورې چې زموږ دا بله ورځ جلا شوی دي لیکن زموږ په پاکستان کښې زه د دغې ضلع درته یایم زموږ په ضلع کښې که هیروین زیاته شي څوک یې زیاتوي پر سربراه یې څوک دی له کومې خوا زیاته شي که زموږ ډي سي او غږ جوړه شي که زموږ ایس پي لکه اوس چې ملګرو دلته وویل پولیس ناکې اچولي دي یقیناً اچولي دي هیروین زیات شوي دي په دا علاقه کښې بدامني ده پروګرام یې څه ده بدامني موږ د بدامني خلاف نن را وتلي یو دا لس کسان دا سل کسان شو سل کسان لاړو دا دې زر کسان شو زموږ دا نه دی چې دا وایه زما موږ دا را